د فیسبوک آی ډي ته به د موبایل نمبر څنګه چینج کوئ؟ کم کسان چې فیسبوک استعمالوي نو هغه دا ویډیو پوره وګورئ. که تاسو بهر ملک ته مسافرۍ له تللي نو تاسو به هم د فیسبوک نمبر چې دی دا به چینج کوئ. یا ستاسو په کوم نمبر باندې د فیسبوک آی ډي هغه نمبر ستاسو نه ورک شوی یا هغه نمبر چې دی د بل چا په نوم باندې او ستاسو سره نه موجودو نو تاسو که نوی نمبر راایستلی نو هغه نمبر چې دی دا به خپل فیسبوک آی ډي ته چې دی دا به چینج کوئ. چې دا تاسو چینج کړئ نو بیا به تاسو خپله فیسبوک آی ډي چې ده هغه په اسانو سره کولی شئ. که تاسو نه چینج کړی او تاسو مسافرۍ له تللي یا ستاسو نه نمبر ورکي نو تاسو دوباره بیا هغه اکاونټ چې دی نشئ کولی ځکه چې هغه نمبر ته به او ټي پي کوډ ځي او چې تاسو هغه او ټي پي کوډ په فیسبوک کې نه ورکړی نو ستاسو د فیسبوک آی ډي چې ده دا به نه کولاویږي. نو په دې ویډیو کې به دغه طریقه زه تاسو ته ښیم چې تاسو به خپل فیسبوک اکاونټ ته چې دی د موبایل نمبر څنګه چینج کوئ. د هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ، یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له به لازم ورکوئ. اکثر ځینې کسان وایي موږ ته پاسورډ یاد دی، نمبر زموږ سره نمبر موږ ته هم یاد دی خو زموږ د فیسبوک آی ډي چې دا نه کولاویږي، هغې او ټي پي کوډ چې دی هغې نمبر ته ځي او نمبر زموږ سره نه دی موجود. نو نمبر د دې لپاره لازم دی چې نمبر ستاسو سره نه وي نو تاسو د فیسبوک آی ډي چې دا نشئ کولی. نمبر او د جیمیل اکاونټ دا دواړه شیونه چې دي دا په فیسبوک کې چې دی لازم ورچوئ چې دا به که تاسو نه یې ویریفای کړئ نو ستاسو د فیسبوک اکاونټ چې دی دا به نه کولاویږي. نو زه موبایل سکرین ته باقي طریقه هلته کې زده کوم چې د فیسبوک آی ډي ته به د موبایل نمبر څنګه چینج کوم. موبایل سکرین ته رالو، موږ خپل فیسبوک کولاو کړی، دغه شان د به خپل فیسبوک کولاو کوئ. له پاسه د ګوټ ته به ستاسو د پروفایل تصویر او درې کرښې دا به ووایي چې څنګه یې دا ووایو نو تاسو به دې مخ ته راشئ. په دې مخ کې به لاندې لاړ شئ، لاندې به تاسو ته ښکارېږي سیټینګ اینډ پرایویسي، دا به ځان سره کولاو کوئ. چې څنګه یې دا کولاو کوو نو دلته کې چې دی تاسو به سیټینګ کولاو کوئ، له پاسنی اولنی اپشن چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ. چې څنګه یې دا کولاو کوو نو تاسو په دې مخ ته راشئ. په دې مخ کې چې دی په دې کې هم اولنی اپشن چې دی دا به کولاو کوئ پرسنل ډیټیل، دی چې لیکلي دي دا به ځان سره دغه شانتې کولاو کوئ. چې څنګه یې دا کولاو کوو نو تاسو به دې مخ ته راشئ. چې دې مخ ته راغلی نو په دې مخ کې چې دی لږ لاندې به راشئ، دلته کې به هم پرسنل ډیټیل چې لاندې لیکلي دي دا به ځان سره کولاو کوئ. دلته به تاسو ته ښکارېږي دا به ځان سره کولاو کوئ. چې څنګه را تاسو کولاو کړو نو دلته کې به تاسو ته په سر باندې ستاسو ایمیل، ستاسو کوم د جیمیل اکاونټ چې دی هغه به تاسو ته ښکارېږي او ستاسو د موبایل نمبر چې دی هغه لاندې تاسو ته شو کېږي. نو تاسو به په دې باندې له پاسه کلیک کوئ، کانټیکټ انفارمیشن دی چې لیکلی دی دا به ځان سره کولاو کوئ. دغه شانتې چې څنګه یې دا کولاو کړو نو تاسو په دې مخ ته راشئ. چې دې مخ ته راغلی نو په دې مخ کې به ستاسو ایمیل او موبایل نمبر هغه به دلته کې موجود وي. هغه موجود وي نو تاسو په هغې زور نه کوئ، لاندې به تاسو ته ښکارېږي ایډ نیو کانټیکټ دا چې لیکلی دی تاسو به په دې باندې دغه کوئ، د اودي پټ او سپین لیکل به ښکارېږي. تاسو به په دې باندې زور وکړئ. چې په دې زور وکړو نو تاسو ته به دلته کې دوه اپشنونه درکړي، یو به موبایل نمبر او یو چې دی د ایمیل به نو تاسو خو موبایل نمبر چینج کوئ نو تاسو به دلته کې ایډ موبایل نمبر دا چې لیکلی دی په دې باندې به داسې زور وکړئ او دا به ځان سره کولاو کوئ. نو تاسو به دې مخ ته راشئ. دې مخ ته راشئ نو دلته کې به تاسو ته ښکارېږي انټري موبایل نمبر، لکه دلته کې به تاسو د خپل موبایل نمبر ولیکئ، هغه نمبر به ولیکئ چې کوم تاسو دې ته چینج کوئ. نو انټري موبایل نمبر چې دی دا به دې ځای کې ولیکئ. له پاسه به تاسو ته ښکارېږي پاکستاني لیکلی، بیا جمع د بها نوم یې لیکلی. نو لاول به دا کوډ وګورئ چې دا کوډ ستاسو په کوم ملک کې اوسېږئ چې د هغې ملک کوډ دی که نه دی. که تاسو په سعودي کې اوسېږئ د سعودي نمبر چینج کوئ نو دلته به د سعودي هغه راولئ. دلته کې دا چینج چې لیکلی دی چې دا ووایي دا اودي لیکلي نو دلته کې به تاسو ته راشي. نو د دې ځای کې نه تاسو دا ملک چې دی هغه پکې سلیکټ کولی شئ او د هغه ځای کې هغه نمبر چې دی او په دې خانه کې ولیکئ. څنګه یو دغه نمبر ولیکو نو لږ لاندې به راشئ، دلته کې به تاسو له اکاونټ درکړي. زموږ باندې کې دوه اکاونټونه دي نو موږ یې راکړي دي. دلته کې نو موږ به په دې کې خپل د فیسبوک دا خانه چې دا منخه کړو، زموږ ورسره دلته کې دا انسټاګرام اکاونټ چې دی هغه یو ځای دی نو یې ورسره هم ورکړی. نو دا به داسې نښه کوه، په دغه ځای کې به تاسو نمبر لیکلی، لاندې به بیا دلته کې نیکسټ ووایئ. نیکسټ به تاسو ته ښکارېږي د اودي پټ او سپین لیکل دا به ووایئ. چې څنګه یې دا ووایو نو تاسو ته به را روان مخ کولاو چې په هغې کې به ستاسو نه پاسورډ غواړئ د دې اکاونټ، هغه پاسورډ به ورکئ. بیا به ستاسو دغه نمبر ته چې دی کوډ به درشي، کوم نمبر چې تاسو په دې خانه کې لیکلی دی هغې ته به او ټي پي کوډ درشي، هغه کوډ به په خانه کې ولیکئ او کنفرم به یې کوئ. څنګه یې کنفرم کړو چې تاسو نمبر چې دی دا به چینج شي. بیا بس په دې طریقې سره تاسو د خپل فیسبوک اکاونټ ته نمبر چینج کولی شئ. چې دغه ځای کې ته لاړئ او نوی نمبر یې پکې یو ځای کړو نو ډایرکټ به تاسو ته او ټي پي کوډ راشي.
هغې په تور باندې به ستاسو نمبر چې دی دا به چینج شي. بیا چې تاسو د خپل فیسبوک آی ډي کولاوئ نو دغه نمبر ته چې دی او ټي پي کوډ به ځي او د هغې په تور باندې به تاسو د خپل فیسبوک اکاونټ چې دی دا به کولاوئ. نو کم کسان چې مسافر دي یا یې نمبر چې دی هلته ورک شوی یا د بل چا په نوم باندې نو خپل فیسبوک اکاونټ ته چې دی نمبر چینج کړئ. که ستاسو د فیسبوک دا سیټینګ نه وي نو په زور سیټینګ باندې چې دی زموږ په یوټیوب چینل او په فیسبوک پیج کې چې دا ویډیو موجود ده په هغې طریقه هم تاسو د خپل فیسبوک آی ډي ته چې دی نمبر چینج کولی شئ. که دا ویډیو مو خوښه شي نو یو لایک شیر کمنټ چې دی دې ویډیو له لازم ورکړئ. د داسې نورو ویډیوګانو لپاره زموږ د فیسبوک پیج هم د ځان سره فالو کړئ او یوټیوب چینل چې دی هغه هم د ځان سره سبسکرایب کړئ.